دا مسلم لیگ نون حکومت جمهوریت نا بلکی بادشاہت تے او دا چی دا کم قانون لان دی بنیگالا پشمول نوری سیمی بندی کری شوی دی دا عمران خان دا پارٹائی دا نور مشرانو سرا دا مهم غنڈی ورستو بنیگالا کی میڈیا سر خبری پختنه کری چی نواز شریف کو ہارٹ تا تلے دی ولی حل تخو دفع یو سلسلور سلویخ ندلگ ولی شوی او دا چی پا دویم نومبر با حکومت دولست طاقتو گوری اس با یوازی پا اسلام آباد کی لاک ڈاؤن نوی بلکہ احتجاج پا ٹول ملک کی روان دے دا پاکستان تحریک انصاف ویان نعیم الحق پا بنیگالا کی میڈیا سر خبری وائی چاغ مخیم راغلے ولی پولیس ورتا دا خان سیب رہائشگاہ تا دتلو اجازت نو ورکڑے سرخار اسلام آباد و پینڈے کی دا تحریک انصاف کارکنانو گرفتارے پا زد پے خور لاہور کراچے و کوئٹا کی ہم دا پی ٹی آئی کارکنانو احتجاج مظاہرے کڑی پولیس پا کراچے کی دا پارٹائی زین کارکنان گرفتار کڑی ہم دی دا عوام مسلم لیگ مشر شیخ رشید کمیٹی چوکتا پا موٹر سیکل راغلے خپل مختصر خطاب کی ویلی چی حکومت ها گرفتار اول غواڑی ولی چری با کامیاب نشی ورستی دا نامعلوم مقامنا میڈیا سر خبرو کی لال حویلے کی دننا دا جلسے منسوخ کولو اعلان کڑے کمیٹی چوکی پولیس دا عوام مسلم لیگ پا کارکنانو لاٹی چارج ہم کڑے و زین کسانی ہم گرفتار کڑی اسلام آباد ہائی کورٹ دا خار داخلی او خارجی لارونا کنٹینری لری کولو حکم جاری کڑے دا پی ٹی آئی وکیلانو عدالت تا دا پر امن احتجاج باور ور کڑے عدالت واضح کڑی چی پر امن احتجاج دا ہرچا حق دے دا اسلام آباد انتظامیہ دا پی ٹی آئی چیرمین عمران خان تا وارننگ لیٹر جاری کڑے انتظامیہ وائی چی دا ہائی کورٹ دا واضح احکامات ورستو دا لاری بند ولو س جواز نشتا او دا جلسے لپارا پی ٹی آئی تا زائی مختص شوے دے دا پختنخوا وزیرالا پرویز خٹک درکور کڑی کچر عمران خان گرفتار کڑے شو نو پٹول ملک کے بدننا دا نخت میدن کے احتجاج لڑے شروع شی وائی چی پی ٹی آئی بچری ہم دا خپل مقصد حاصل ولو دا حلو زلونا ورستو نشی کوہاٹ کی پاکستان مسلم لیگ نن دا سیاسی قوت مظاہرہ کڑی وزیراعظم نواز شریف دا کوہاٹ پا دورکی دا گیس پر ہمائے منصوبے پرانست کڑی او دا کوہاٹ لپا رہے دا سلور ارب روپے ترقیاتی کارونو اعلان کڑے وائی چی خیبر پختنخوا کی بدلن راوستل زمونگ کار دے پی ٹی آئی دا بدلن پنم حسن دی کڑی سپریم کورٹ دا پاناما لیگز دا درخواستونو سماعت لپارا لارجر بینچ جوڑ کڑے بینچ کی جسٹس آصف سعید کوسا جسٹس عظمت سعید او جسٹس اجاز الحسن شامل دی سپریم کورٹ وزیراعظم پشمول نوری فریقینو تا نوٹسی جاری کڑی لارجر بینچ پا پا یکم نومبر دا پاناما لیگز درخواستونو سماعت دا چیف جسٹس پا مشرے کی کوی دا پیپلز پارٹی چیرمین بلاول بٹو زرداری دا ملک پا موجود سیاسی صورتحال دا راغوختی شوی غنڈی مشری کڑی او دا خپل گون سینیٹرانو تای پا سمدستی توگا دا سینیٹ غنڈا رابللو ہدایات کڑی نمائند جرگے دا فاتا اصلاحاتو ریپورٹ پا متفقتو گرد کڑے دے دا مولانا فضل الرحمن بیان وائی چی سرتاج عزیز سرائے ملاقات کڑے و غی پا قبائل سیمو کے دا اصلاحاتی ریپورٹ پا اڑا دا خپلو تحفظاتو نا خبر کڑے دے آئیس پی آر دا ہند داورت کڑی ویلی دی چی پا کنٹرول لائن دا ہند دا پوز پا ڈزو کی دا پاکستان پوزی ندے شہید شوے بلخوا خارجہ دفتر ویلی چی ورکنگ باؤنڈ رائے او کنٹرول لائن باندی دا ہند گول بارائے لوجی دو عام وگڑی شہیدان او پنزلس نور جو بل شوی خارجہ دفتر دا ہند ڈپٹی ہائی کمیشنر جی پی سنگھ رابللے ورسے سخ احتجاج ریکارڈ کڑے ایف سی او حساس ادارو دا بلوچستان قلات سمکی گڑا کاروائی کڑی چپکی دا کلدم تنظیم درے تر حگر وجل شوی کاروائی پر محال وصلہ و بارودی مواد ہم برامت کری شوی بلخوا اواران سمکی نامعلوم وصلوالو دا ایف سی پا گاڑی ڈزی کری چپکی یو احلکار جو بل شوی دے او دا افغانستان ننگرہار ولایت شیرزاد الاسوالے کی دا ڈرون الوتکی پا حملکی سلور ملکی وگڑی پا حق رسی دلی او دولس جو بل شوی
نظربندی او کارکنانو گرفتاری د جنون زور نشي کومولې ډېر زره پولیس تیر بنګالا ګیرا وکړي خدا عوامو سمندر بای په 2 نومبر دغه پولیس تر ډی چوک پوری د ځان سره یوسی د عمران خان میډیا سره خبري وای چې دا جمهوریت تک بادشاہت د کم قانون لاندې په خپل کور کې نظربند کړی شوی يم دا هم ویلي چې نواز شریف بغیر د احتساب نه پرې خوده نشو پرې خوده بنګالا کې میډیا سره د خبرو تر په وخغه ویل چې حکومت د های کورټ فیصله باوجود د بنګالا محاصره کړي او هغه د شیخ رشید په جلسه کې د ګډون لپاره نه دی پرېخه آیا قانون صرف په پی ٹی آی باندې لاگو کیږي عمران خان دا هم ویل چې وزیر اعظم میا نواز شریف ته خپل کرپشن پټولو لپاره جمهوریت یاد شي او ټول کرپټ کسان ورسره ملګری شوی دي تر سوچ ژوندې هم نواز شریف د احتساب نارې به پورته کوم خان صاحب مخکې ویل چې وزیر اعظم نواز شریف ته په کوهاټ کې د جلسې اجازت وو هلته خو دفعه یو سلسلور سلویخ نافذه نه وه آیا اسلام آباد کې جمهوریت دی که بادشاہت بغیر د څه جرم او قانون کورونه کې بند ساتلی شوي وو عمران خان زیاته کړه چې په 2 نومبر به په هر حال کې اسلام آباد کې راغونډېږو په دغه ورځ به واکمنو ته د ولس د زور پته ولګي د دوی لارې تړلو لپاره چې حکومت هر څه هم کوي خود جنون زور بعد کمیدو په ځای لاسې واکېږي سپریم کورټ کې د پناما کیس په اړه یوې پوښتنې په جواب کې خان صاحب ویل چې هغه به په خپله د دې کیس سماعت دوران سپریم کورټ ته ځي بنګالا کې وخت په وخت د پولیسو د پی ټی آی د کارکنانو ترمنځ نښتې هم را په مخیر مخیتې شوي دي او ورسره د پی ټی آی په کارکنانو باندې لاټي چارج هم شوی دی زموږ سره اوس په بنګالا کې صورتحال سو دی زموږ سره زموږ نماینده شپاق بنګش د بنګالا نه موجود دی نیخ پنیغا شپاق بنګش تفصیلات را کوي او مخکې چې په ماښامي کې کم جړپونه شوي وو د هغې نه بعد آیا اوس حالات قرار دي چی وسیم بالکل اوس هغه شانتې حالات دي اوس کلار دي خو لږ یو ځل ته چې کوم دی ماښام کومه پی ټی آی کارکنانو سره یو پولیس چې کومه نهته وشوه او هغه کې بیا تقریبا شپږ پی ټی آی کارکنانو ګرفتار کړي وو او هغه ټیم کې لټي چارج او د انسو ګیس استعمال هم شوی او بیا اوس چې کوم تازه صورتحال دی د سوات نه چې کوم دی څلور ګاډي مراد سعید او د دې کې چې کوم نور امپیګانو په هغه کې راتله قافله کې راتله په اکثر هم د پولیس ولا بیا جړپوشو او پاغه کې دا ویل کیږي چې مراد صحیح چې کم دی سوات امینه دا هغه الته کې باقاعده توګه درنه هم ورکړي وه هلته ناست او هغې والا کسانو کې تقریبا دا ویل کیږي مراد صحید خوړې مطابق چې څلوېښت تنان چې کم دي د سوات والا هغه هم ګرفتار کړی شوي دي مونږ به تاسو ته د سکرین شیشه باندې ښودلی هم شو چې اوس چې کم سوات والا راغله هغه باقاعده بېګونه ور سره دي سامان ور سره ده او سوات نه راغلل او چغې هغې اوس سوات نه منګور نه راورسېده دغه شانتې د سوات نه هم مورا سعید چې کوم خبرې وکړې هغه نه چې کوم تقریبا چې په زرګاو کسان هغه وایي چې اسلام آباد ته رسېدلي دي او دلته کې بګیدا توګه چې کوم د 2 نومبر د نه د غم غ اوس نه شروع کړی دا وسیم زبر لګانه صورتحال نور هم د تبې گراوند کې داسې کوخه ما چې پی ټی ای کارکنان چې کم دي د کې مختلفو زینو نار روان دي او زې په زې باندې د کې مختلف رضی وي چې د کې د موږ تاسو اعتراض نه شو چې د تو پر بندوبس هم شوی چې دلته کې ودی یو زې کې کې دي شي پاتې کوي خو بل طرف ته د کې نه چې کم د پی ټی ای روم مکان دي دو میټینګ اوس هم لا جری دا اوس هم تر چې کومه خبره تر زراین اوس اغه اوس هم دی ناس ته په دې خبرو باندې چې مخدا دا بی پلان چې څنګه فیصل جاوید موږ سره وختي خبرې کړې چې پلان بی باندې اوس عمل کیږي چې پلان بی کم دی اغه ټایګر ګروپ ته ټایګر ګروپ راځي او چې کم دی کې پولیس ولا کرکوره نه پریږدي اغه د پاره اغه چې کم د مقابله کې راوځي د دې کې هم اوس چې تاسو ګورئ بنګا په شین شیشه خولم شو چې دلته کې بقیدا ډنډا بردار فورس کم دی اغه تیار الټ ناس وی او شاته او هم چې څه خبر راشي هغه گاډو کې اکدم دلته نه اوسي او هغه ځین ته ځای رسي خو بل طرف ته وسیم زبدا اور ال سچويشن ته هم چې بنګالا چې کم دی سلورو اڑخ نه بالکل چار چپیر نه بالکل پولیس چې کم دی الټ اولاد دی فدی کې دی پنجاب پولیس او کیپیټل پولیس ته او اف سی ایل کران چې کم دی په ګڼ تعداد کې په مطلع زرن هزار نه برا تعداد خود لیکي چې دلته کې پولیس رسیدلې دي فدی کې د پنجاب مختلفو ځین نه ملتان نه هم دغه فیصل آباد نه او دغه پولیس پکې پنجاب پولیس شامل دي دا خود لیکي کې چې دا بنګالا چې کم دا بالکل مطلب پولیس په ګره کې اخص دي خو کرکونان چې کم دي هغه رپریک دي خو وقفي افسر او زیاتره چې کم دي کلا کرکونانو سره جړپ هم د کې مخې تراغله چا کې لټي چارج او د سانسو ګیس هم استعمال شو او گرفتاران هم پکې عمل کړی صحیح بنګشتا وخت خبرو کړا چې
د سوات نه کومه قافله راغلي وه هغه کسان 40 کسان ویلې کېږي چې هغه یې نیولي دي. آیا هغه را پرېښودلې شوي دي؟ ته چې وایې چې څنګه وایې چې یاره اوس بیا دې خوا د سوات کسان هم راغلل. نه وسیم د ځکه کې دغه خبره لا اوسه پورې کنفرم ځکه نه شو چې مراد سعید لار رسېدلی نه دی، خو هغې دا وایي چې څه دلته نه پي ټي آی رمنګل لار دي د خلاصو خلاصۍ دپاره، خو دغه شانتې چې کوم نور کم گرفتار کړی شوي دي هغه هم لا اوسه پورې نه دي خل شوي. دا کم اوس چې کم نیولي شوي دي په دې اړه باندې متضاد خبرې ولې چې کم دا کسان راغله دو ته هم چې موږ اوسه خبرې وشي دو ته هم علم نه چې آیا هغه را خلاص شوي دي او که نه دي. زه نه کسانو ویل چې راغلي دي او زه نه کسانو دا وایي چې نه یا څه پته نه لګي، خو چې کم کسان ځکې تیاره ده او د ځکې چې کوم مطلب پولیس جی جی دا وختي کومګه کتلې وینو خان صاحب بار بار خپل کارکونانو ته وی چې تاسو مرزه بنګالا ته وسر ننو او تاسو تیاری کوي د 2 نومبر د پاره بیا ولي کارکونان داسې راځي او بل دا چې دغه ځکه بل دی د شپې د سارې 200 بندوبست شتا او کنه بالکل وسیم دا تاسو ډېر خسته پوینټ وشت کو په دې خبره بنیمګه بار بار وختیم لګیو چې دلته کې خان صاحب په خپل بکیدا په پریس کانفرنس کې کارکونانو باندې غږ وکړو چې تاسو مرزی او 2 نومبر ته تیاریو کې 2 نومبر نه بسمونګه چې کوم لهمل دی هغه ته کېږي چې کوم د اسلام آباد لاک ډاون دی یا درنه دا هغه موږ 2 نومبر نه هغه دا او بکیدا کارکونانو باندې غږ وشو چې تاسو خپل ځنه محفوظ کړئ او 2 نومبر ته تیاری نه وکړي. خو د دې کې افسوس خبره ده چې دي کې نور رینومره ګان چې راوځي لکه د دې مختلف لکه موږ وختي نیم الحق صاحب سره چې کوم د بل چینل باندې خبرې کې دي همدغه شانتي اسد عمر صاحب یا داسې فیصل جاوید نور رینومره ګان چې کوم دي هغه کارکونانو کې جذبه پیدا کوي هغه کارکونانو کې جوش پیدا کوي وای نه موږ اوس نه درنه شروع موږ ورمنه دا سوال هم وکړو چې آیا خان صاحب تاسو وای چې نه 2 نومبر نه ورځي به تاسو کارکونان ولې وسره وای په دې کې بیا وسیم سره داسې کسان هم شته چې هغه ته بقیدا میسجونه شوي دي پی ټی آی له اړخه چې تاسو زنه راورسوي. نو د دې کې دغه خبره چې کما ده دا لګونته تشویش نه کده چې یو طرف ته خان صاحب وایي چې نه تاسو 2 نومبر نه راشي بل طرف ته کارکونان چې کم دي هغه وایي چې نه موږ ته میسجونه شوي دي موږ اوس نه ځنه رسو. نو دغه شانتې په رحمنو ګانو کوم دا ځنه کسان چې کم دي متضاد بینه ورکوي نو دی وجنه دا شی کلیر نه دي. نو ځکه دا چې کم کارکونان دي د اسلام آباد طرف ته او خاص کر بنیکا طرف ته روخ کړي دي. صحیح بنګش دا نختی څنګه را مخې ته کیږي؟ آیا دا کارکونان داسې څوک چې پولیس وسره ورشي؟ حالانکه پولیس خو په خپل ځای باندې ولاړ او کنه پولیس پیراشه په دې باندې حمله وکړه. دوی مراته دا وایي چې د پولیس سره خو مونږه ډنډې پلاس کینو د تحریک انصاف د کارکونانو صورتحال بیا څنګه دا جګړې په شکل کې وسیم دې کې لکه سرنګه دا کارکونان چې رزي لازمه خبره د جذبې کې وی چغه سورې وې او موږ چې کله لاندې پولیس څخه کم ولارد دي چې مختلف چې کم دي چې چرجان دي اوس هم خبره ترې وشو اغه دا وای چې موږ خو د تسنو جدل تر رزي خو برحال ځنه زه کې اغه تجاوز کوي او اغه حرکتونه کوي یا اغه گذرونه کوي یا کنځلې کوي. نو په دې باندې بیا موږ چې کم دي مشتعل کسان چې کم دي غاګر افترو نور موږ ادروایز نه غن کو خو دې کې خبره ده رزي چې کم لکه مراسید وو لکه وخت چې کم د سوات ولا چې کم کسان راغله د سکرین نیم تاسو له دیم شي چې یو شمیر کسان راغله چې هغه باندې مطلب هغه دا وایي چې موږ باندې اچانک ګاډي ودرول او موږ تلشی شروع کوو موږ په ځول شروع کوو. نه دغه شانت خبر یو متضاد خبرې دي خو بهر حال دغه نه هته چې کم کیږي پولیس چې کم دي نن ګوري دل چې هغه بالکل فل په اکشن کې دي لکه تیر ځل په شانتي نه دي د لکه حکومت او ته صحیح اکشن هغه خودله چې اکدم په اکشن کې دي. نو امدا شانتي معمولی هم څنګه ګوري نو پولیس فوري اکشن اخري فوري د عمل کوي او فوري گرفتار نه کوي. بل طرف ته کم ته پړاو خبرو کا د دې کې کسانو پړاو چې کم دي موږ خپل ورته په دې غمنو چې دا کسان به اخر پد کیږي چرته موږ به اوس کسانو سره خبرې کوو د دې کم امنګان راغلي دي وسای ام پی ګان دي چې آیا هغه ورته څه بندوبست کړی دي او کنا بنګاله کې دلته څه ټینټونو یا داسې بندوبست خو موږ ته یې څه په نظر نه دی راغلي چې آیا دوی څه پتی چرته پتی کیږي. جی وسیم بنګش اخیره پښتنه زما د عمران خان سو نیوز کانفرنس خو په دغه ځای کې ایکسپیکټډ نه دی وسیم لکه اوس خو صورتحال داسې دی چې فلحال لکه څرنګه دی کې وختي افتخار دوراني صاحب هم راوتي او فیصل جاوید صاحب هغه هم دا ویلو چې نه خان صاحب چې کم دی اوس اخیری دا میټینګ کم دی اوس کلوز شي دین نه پس په هغه لکه آرام کوي. نو سهار به چې کم دی هغه بیا دوباره چې کم نه لعمل دی بی پلان چې کم هغه ماته واضح کو شیر بی پلان باندې خبره کیږي خو دوباره چې کم دی یا موږ داسې اطلاعات نه دی راغلي اوسه پورې چې خان صاحب یا دوباره روزي خو امکان هم نشته چې روزي او دا
بیا برحال که دست صورتحال پیخ شو یا بیا سرطا نخطا یا دست سخطا واقعو شو نو بیا سویل نشو کدیش بیا خان صاحب دوباره میڈیا تا مخمخ شو خلا فیلال دست سخبر مخی تانا دراغلی پا پلان بی باندی پا بنیگالا که ده عمران خان پا کور کی سلام مشوره روانی دی با شپاق بنگش مونگلا تفصیل لگو ده بنیگالا را ده پینده ده صورتحال نبتاسو خبرو خو وست پا بلیتن کی وخ شوی ده ده ویلن دیشان دمی اسلام آباد کے تحریک انصاف ورکرز کنونشن باندھتے رشپا پولیس و ایف سی چاپے اور پی ٹی آئی کارکنان نیول نپست اسلام آباد اور پینڈے سیاسی درجہ حرارت اسمان ترسے دلے پینڈے کے شیخ رشید کو لال حویلی ترسم مختلف زینوتا پلنکی یوشمیر سڑکونا دا کنٹینور دلار بند کری شویری بل خدا سے اطلاعات ہم دی چی بنی گالا کے عمران خان کور خوشا دا پولیس درن نفری تائنات تا کچھری حالات خرابی گنو کی دیشی چی عمران خان نظر بند کری شی د اسلام آباد ای 11 سیکٹر کې د تحریک انصاف ورکرز کنونشن باندې د پولیس چاپې او دې دوران د پولیس او د تحریک انصاف کارکنانو ترمنځ د تاوتریخوالي نه پس د پی ټی آی یو شمېر کارکنان نیولې شوي دي او ویلې کېږي چې نیولې شوي کارکنانو شمېره اویا ده د تحریک انصاف کارکنان جیل ته لېږلو نه پس د سرخار اسلام آباد او پینډې سیاسي درجه حرارت سیوا شوې دي او د امنیتي اندېښنو له امله د دواړو ښارونو ترمنځ میټرو بس سرویس هم بند کړې شوې دي پینڈے کے شیخ رشید کور لال حویت تلوں کے لارے او دن علاوہ دا دغخار نور یوش میر سڑکون اہم دا تحریک انصاف دا کارکنانو احتجاج مخنی ورل لپارا پا مکمل توگا بن کلی شوی دی دن علاوہ بنی گالا کے دا عمران خان کور خوشا کے ہم دا پولیس او ایف سی درن نفریز پر زیدہ او سرجنو اندخن سرگند کڑے کچرے دا اسلام آباد او پینڈے حالات خرابی گی نکیدی شی چی عمران خان نظر بند کلی شی کارکنانو گرفتارے نا پس دا تحریک انصاف چیئرمین عمران خان تیر شپا ٹول ملک دا احتجاج لڑے شروع کول اعلان کرے وو چی رستو وفاقی حکومت سرخار اسلام آباد او پنجاب حکومت صوبے او پخصوصی توگا پینڈے کے دغا احتجاج مخنوی او کارکنان یو زیرا غنڈے دوتا نپری خودو لڑکے خپل تک لارا جوڑا کرے دا او ہم دا وجرا چرا دوانو خارونو اوسی دون کی ہم دا سخت یر ترخیخ کار دی دا پینڈای پا حوالا باندی دا صورتحال معلوم اولی دا پارا زمون سر زمون نمائنده ازغر خان اسکری پا لائنده ازغر خان اسکری پا پینڈای که هم نن دیر گرم ورز تیر شوا دیر زیاد دا انسوگیس استعمال شوی دی شیخ رشید جلسی نمنکڑی شوی دی تفصیلات را لده طولی ورزی را که وقتیم پینڈای پا پینڈای پا پینڈای پا کم مری روڈ پہ کما دے رہے کم بزیتی کی کمیتی کے وقت شیخ رشید رانا لے بلتا کہ مختصر ہونتا کتاب وقت والنو بیا لارے نو دو صورت حال دا دے کم مری روڈ چاندی چوان بکمیتی کے وقت کم اندر پاس کے لے بگا اندر پاس کی کما دے رہے بگا بیٹر کے لے پارا کولا اکنان لے شو تقریبا لما خام دے منظر ایریس کے لے نو مری روڈ کم مین روڈ دے رہے بگا دا موٹر سیکل والا دا پارا دا سانتی دا رکھو والا دا پارا دا سر کسل داری دا غی دا پارا کول آؤکلے شو خو خوش درنگ سا تولان دی دا پبلک ترانسپورٹ تا پارا ہم دا کمیتی چوک تیجا کم انڈر پاس تے دا انڈر پاس تے دا پبلک ترانسپورٹ تا پارا ہم درنگ سا تا اوڑان دی کم لینو آگا کول آؤکلے لو ترسو پوری چی پا مین روڈ بانی کم رکاوٹی نو دا مین روڈ نا اگر رکاوٹی نو صرف پا دگا کم زیادی کی چاندی چوک کم پلائی ور دینو دگا زیادی کی لکشان تکی رکاوٹی نگی اور سرا دلیا تا باس پر چکن دینو دگا زیادی کی رکاوٹی نگی یا نشتر نور روڈی آگوی کولاو کرے دے مین روڈ بیاد دگا مین روڈ نکی طرف تو دس طرف تا چکن الاری ویتی جی نو آگا زیادی نو پا کم تجنو بانی کی نن پو پولیس چکن کنٹینری خودی نو آگا کنٹینری پا حاوی باندگی ہم حاگا صورتحال دا سیدے چی وس مری روڈ چی کم غٹ سڑکون دی آغا کولاو شوی دی کم بچی سڑکون چی دی نو آغا کولاو شوی دی او غٹ روڈ چی دی نو آغا ہم پا کولاوی دو دی ولی چی نن ٹول اورز حقی تا دمرا کنٹینری راوڑا لی شوی دی دا لال حویلی پا حوالا بانگ دا تاسو لتفصیل درکو چی پا آغی که وس هم کنٹینری پرتی دی لال حویلی دا سلور وارو طرف بندکڑی شوی دا حقی تا چی کم دی نو اکسس نکیگی زمونگ سر ازغر خان اسکری واری بیا پا لائن دی ازغر خان اسکری تفصیل جاری اوساتای
نو وسیم کما چې دغه د مری روډ نه چې کوم د دوانه طرفونه دي شي طرف ته او غف طرف ته دوانه طرفونه چې کوم لاري زی نو دغه دوانه لاري چې کوم دینو لاري چې دی په هغه باندې چې کوم کنټینري خوده شوی نو هغه کنټینري وسوم هلته کې پرتې دي تر څو پورې د پولیس د نپړی تعلق ته نو سهار خو دین تقریبا د ماخوم د اتو بجو پورې خو د پولیس ډیر زیاته چې کوم دی هغه نپړی موجود و خصوصا په مری روډ باندې او بیا چې کوم د شیخ رشید د کور طرف ته کومې لال حویلۍ ته چې کومې لارې تللي دي شانتي کمونګه دا بوهر چوک دی هلته کې دغه شانتي سرافه بازار دی بیا چې کوم دی نو دا نور چې کوم بازارونه دي نو دغه ټولو بازارونو په دې کوڅو کې دننه هم چې دی نو د پولیسو ډېره لویه زیاته شمېره چې کوم دی هغه ځای په ځای کړی شوې وه خو دا وختي صورتحال دا دی چې کوم دغه کوڅو کې دننه پولیس ولاړو نو هغه د کوڅو دننه چې کوم پولیس اهلکار دي نو هغه د دې ځګینا اتلی دي صرف په مین روډ باندې چې کوم دی نو هلته کې پولیس اهلکار ولاړ دی ورسره د پولیسو چې کوم ګاډي دي هغه هم ولاړ دي او دغه شانتي بکتربند ګاډي چې کوم دی نو هغه هم ځای په ځای باندې نور چې دی نو هغه دا وختي ولاړ دي نور چې د سیکیورټي ټیم لیګ کارکونان چې دي نو هغه آیا اوس په روډونو باندې شته چې د پولیسو سره د هغې ستاو تریخوالی را مخې ته شي نه وسیم داسې ده چې دلته کې معلومیږي نه چې دا څه صورت حال و خو د یو د انسوګیز دومره زیات و او د دې دومره زیات چې کوم دی نو دغه دی د تریخوالی دی چې بالکل په دې ځګونو کې ودرېدل چې دی نو هغه ډېر زیات ګران دي نو زیاتره زه به درته وایم چې دا وخت کې کارکنان لکه د هغوی بالکل نشته دی او نه داسې دا وخت کې د پولیس سره د هغوی څه جړکونه چې کوم دی څه کېږي یا د هغوی سره څه تاوتریخوالی چې کوم دی هغه کېږي نو داسې څه صورتحال دا وخت کې نشته دی خو چې کومه انتظامیه ده د پولیس په حواله سره که زه تاسو ته خبره وکړم نو د پولیس چې کوم اهلکار دي خصوصا د عام پولیس اهلکار چې کومه دي دوی ځای په ځای باندې ولاړ دي خو کوم چې د الیټ فورس اهلکار دي د الیټ فورس اهلکار چې کومه دي د هغوی ګاډي مسلسل گشت کوي اوس د دې صورتحال پته نه معلومیږي ځکه چې شیخ رشید چې کومه دی نو هغه چې کله مازدیګر راغلل نو هغه هم د دې لال حویلۍ سره خوا کې د دغې ځګې کې چې کوم دی په دې لار کې راووت وې لار نه او په بله لار باندې بیا هېڅ په لاړې ووتلو هغه متعلق تپوس مې کوو چې آخري بیان یې د نامعلومه ځای نه راغی څه پته لګي چې چېرته دی یاره وسیم صاحب پته دا ده چې نامعلوم ځای خو یې خو نه دی هم په دې سراونډینګ کې دی یعنی د لال حویلۍ سره خوا او شا کې دلته کې چېرته کې موجود دی نامعلومه ځای کې نه دی یولنۍ خبره خو دا ده ځکه چې کله د انټرنس وشو دی چې کله راغلل نو بالکل چې کوم دی په هغه لاره باندې ښه زیاتره چې دی نو پولیس اهلکار موجود و دی چې څنګه راغلل نو یو قسمه یو هړ بوړ چې کوم دی هغه جوړ شو بیا دی چې کله د هغه ګاډي نه راکوش کړلو سپیچ چې وکړلو واپس تللو نو چې کوم موټر سایکل ورته ولاړو په کوم موټر سایکل باندې بیا دی لاړلل نو د هغې نه وروسته چې کوم انټلیجنس ادارو چې کوم سپینو جامو کې اهلکار ولاړو نو هغوی چې خپل کوم ریپورټس د هغې ځای نه ورکولو نو د هغې نه په وایرلس باندې داسې معلومېده چې د لوکیشن بالکل معلوم دی چې دی اوس کوم ځګې ته روان دی څوک ورسره ځي چېرته ځي هغه شپږ اووه کسان چې کوم ورسره ول نو زما خیال دا نه راځي چې دی به څه په نامعلومه ځای کې بي او یا به چاته معلوم نه وي خو یوه خبره دا ده چې تر دې دمه پورې د شیخ رشید د ګریفتارۍ چې کومه دی نو د هغې له احکامات نه دي جاري شوي که چېرې کله هم د هغه حکومت فیصله وکړله یاره مونږ به ګریفتارو یا هاوس اریسټ کوو نو زما خیال نه راځي چې د حکومت لپاره به دومره مشکل وي چې هغه به دغه نامعلومه ځای نه به دی راونه باسي او د دې نه خو په مازیګر کې چې مونږ ګورو نو کما د بنګ انټری چې یو هله یک دم د میډیا په وړاندې راغې په موټر سایکل راغې په پتلا غلې باندې راووتو په دغه ټایم کې دوسر کارکونان ول کنه چې کله د دې کله په دې څنګه وویل کنه چې دا هو تل نو اول خدا خبر او چې د سره کم کارکونان تقریبا سلور یا پنځه کسان ورسره او یو کس لا په سپینه ټیلای کې څه ځان په شاپر کې څه ورسره هم نیولی او ټول چې کم دی نو د ټوپۍ په سر کړی وي داسې وچې لکه د جمعې د مانځه نه راووتله نو په دغه کې چې کوم لاره کې چې ولاړو په هغه ځای کې چې کوم دی نو سی پی او چې کوم دی د پینډای سی پی او هغه هم په دفتر چوک کې دفتر ځګي کې د سره ولاړو د پولیس چې کم از کم اهلکارونو سلور پنځه شپږ سوه پولیس اهلکار په دغه ځای کې ولاړو چې د کومو ګاډي ته دی ولاړو هغه ګاډي نه چار چاپیره به کم از کم د پنځه سوه د شپږ سوه پولیس اهلکارو بیا چې په کومه لار باندې دی تلو نو په هغه لار باندې زه درته دا ویلی شم چې د یو کیلومتره پورې به کم از کم د پولیس په دوه نیم سوه درې سوه ځوانان چې کوم دی هغه ولاړ وله نو په سپینو جامو کې درته زه صرف چې کوم په دغه کې ولاړو په وردۍ کې ولاړو په یونیفارم کې هغې درته وایم عسکری اخیره پوښتنه په لنډو شان ټکو کې راته ووایه سبا پورې به آیا پینډی کلیئر شي
زما خیال نه راځي چې پینډای به د سبا پورې کلیر شي، ځکه چې هغه دا دړکه ورکړله چې نورې خبرې به په دویم نومبر باندې کوو. نو چې په نورې خبرې په دویم نومبر باندې کوي، نو زما خیال نه راځي چې پینډای، یعنې کوم چې دا نوره پینډای خو کلیر ده، هلته څو دغه نشته دی. کمیټي چې وکړو لال حویلی، لال حویلی دغه سراؤنډینګ ایریا چې کومه ده شپږ اته کیلومتره چې کومه ایریا جوړېږي، نو دغه ایریا زما خیال نه راځي چې دا به د دویم نومبر نه مخکې دی. صحیح، ډېره مننه اصغر خان عسکري، تاسو موږ د پینډای د حالاتو تفصیل راکوو. دویم نومبر درنا ناکامه کولو په غرض د پی ټی آی کارکنانو خلاف د پولیسو کریک ډاون په دویمه ورځ هم جاری و، چې پکې خوشا 1500 کسان گرفتار کړی شوی. د اسلام آباد ای 11 سیکټر کې د پی ټی آی یوت کنونشن باندې د چاپی او پسونو کارکنانو د گرفتارۍ وروسته پولیسو په دویمه ورځ هم د تحریک انصاف کارکنانو خلاف خپلې کاروایانې جاری ساتلې. پولیسو او اف سی اهلکارو سم د سهارا بنیګالا کې د عمران خان کور محاصره کې اخستې، او د ملک مختلفو برخو نه راتلونکي د پی ټی آی ورکرانو قافلو ته د خان صاحب کور ته د تګ اجازه نه ورکو. په دې سلسله کې پولیسو وخت په وخت د مظاهره چارو ترمنځ تاوتریخوالی هم رامخته شوی دی، او سیکیورټي فورسز خوشا 1500 کسان گرفتار کړي دي. په درنه کې د ګډون لپاره د سوات نه راغلي د تحریک انصاف په قافله هم پولیسو حمله کړي، لاټي چارجي پکړې، او سلويخت پوری کارکنان نیولې دي. اپوزیشن لیډر سید خورشید شاه وایي چې په مظاهره چانو د پولیسو تشدد د ریاست لپاره نقصان دی. حکومت له د هوش نه کار اخستل پکار دي. د صورتحال خرابېدو کې د ملک دښمنه عناصرو ګټه ده. دا خبرې هغه په سکر کې میډیا سره د خبرو اترو په مخ کړي دي. خورشید شاه وویل چې حکومت یې د وړاندې نه خبرداري کړی و چې په دا قسمه معاملو کې ډېر په احتیاط چلیدل پکار دي. هغه وینا وه چې حکومت یې غړو سره د ملاقات په وخت هم دا خبره کړې وه چې د پی ټی آی د احتجاج معامله تشدد کې بدلېدل نه دي پکار. خورشید شاه وویل چې خرابو حالاتو فایده ملک دښمنه عناصرو ته رسي، او موږ لبا بیا د سره سفر شروع کول وي. اپوزیشن لیډر زیاته کړې ده چې د لال حویلی د شیخ رشید جایداد دی، او هیڅوک هم د چا ذاتي ملکیت نشي خالی کولی. د پنجاب حکومت ترجمان زعیم قادری وایي چې د پینډای سیاستدان د سازش نه پس د تیرې شپې نه د لال حویلی نه غیب دی، او لا یې د پاکستان د بندولو منصوبه جوړوله. په لاهور ډی جی پی آر کې خبري غونډې ته د وینا په وخت زعیم قادری وویل چې د ملک خلاف سازش کوونکي د قانون پنجه کې راوستل د ریاست ذمه داري ده. ریاست به په خپل رټ په هر صورت کې قائم ساتي. زعیم قادری وویل چې شیخ رشید د شپې 12 بجو راسي د لال حویلی نه لاپته دی. ځای په ځای یو څو کارکنانو نارهبازۍ کړي او تللي دي. قوم د عمران خان د دروغو نه تنګ راغلی، او د ریاست ذمه داري ده چې د ولس به قانون په دایره کې راولي. پاکستان تحریک انصاف کراچی کې هم د حکومت په ضد یو احتجاجي ریلی د شارای فیصل نه تر گورنر هاوس پورې وستي وا، چې پکې د پی ټی آی مشرانو سره سره په لویه شمېره کې کارکنانو ګډون کړی و. دا نعمت زاده رپورټ. ملک د نورو برخو په رنګ کراچی کې هم پاکستان تحریک انصاف نواز حکومت پر ضد احتجاجي ریلی تابع کړې وه، کوم چې شارای فیصل نه تر گورنر هاوس پورې وه. پی ٹی آئی احتجاجی ریلی پا آخر کی گورنر ہاؤس کراچی کی درنی شکل اختیار کرے ہو. تحریک انصاف پتہ کا درنا کی دا پی ٹی آئی سندھ مرکزی قیادت سرا سرا پلویش میرے کے کارکنانو گڈون کرے ہو. گورنر ہاؤس ماہ تا احتجاجی درنی پا وقت دا پی ٹی آئی چاروا کو دا وفاقی حکومت کے دار او دا 2 نومبر تحریک پا اڑا خیبر نیوز تا پا خصوصی خبر کو ویلی چی نواز حکومت پا زان زان مرگی برید کرے، او وز با دا نتیجہ نواز حکومت دا زان سروڑی. یہ تو نواز شریف صاحب نے اپنا بم خود پھوڑ لیا ہے، مگر 2 نومبر کا جو پروٹیسٹ ہے وہ بڑھ جائے گا، کم نہیں ہوگا. سارے سندھ میں آج پروٹیسٹ ہوا ہوگا، ہر ڈسٹرکٹ میں کچھ نہ کچھ پروٹیسٹ ہوا ہوگا، اور آپ دیکھ لیجیے گا ابھی یہ نیٹی جیٹی کا پل بند ہوا تھا. ہم سمجھتے ہیں کہ وفاقی حکومت، صوبائی حکومت اس بات کا اہتمام کرے کہ ہمیں نہیں روکے. ہم گورنر صاحب کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں کہ وفاق کے ریپرزینٹیٹو یہ ہیں. پروگرام پر کمرہ کے دن شہر اسلام آباد کے دفعہ 144 نو خوستا په شهر کې دې ستا په شهر کې پروګرام نشتا، ستا پروګرام په خار کې یو کمره کې دن نه دی. دا په حکومت په خپل ځان باندې خپل یو خودکش حمله وکړه، او دا خلک چې دې خبرې ته تیار کړل 2 نومبر ته دې پرېښودي وو. خلک به اسلام آباد ته تلل، نه به کراچۍ بندېدا، نه به کراچۍ کې احتجاج کېدو، نه به پی ټی آی کارکنان چې کوم دی دومره پروټیسټ به کولو، نه به د هغې دومره جذبات او غصه به راتله. احتجاجي درنې په وخت
د پی ٹی آئی چارواکو له اړخه گورنر هاوس ته یو یاداشت هم جمع کړی شوی و. وروستو گورنر د احتجاجي درنې چارواکو سره خبرې اترې کړي چې د هغې نه وروستو احتجاجي درنې خلک منتشر شوي و. نعمت زاده، خیبر نیوز، کراچۍ. اسلام آباد کې ورکرز کنونشن دوران نیول شوی تحریک انصاف ته درې څلوېښت غړو په ضد باندې پولیس مقدمه درج کړې. اووه دېرش یې پکې د پنډي اډیاله جیل ته هم رسولي دي. کیو خوا د تحریک انصاف چیئرمین عمران خان په عوامي مسلم لیگ مشر شیخ رشید نظر بند کولو اوازی دي، نو بلخوا حکومت د پی ټی آئی کارکنانو خلاف دایره نوره هم سخته کړې. تازه خبر دا ده چې تېره شپه اسلام آباد ای 11 سیکټر کې ورکرز کنونشن دوران نیول شوی تحریک انصاف درې څلوېښت غړو په ضد مقدمه درج کړې شوي. مقدمو درج کې دو سره سم د پی ټی آئی درې څلوېښت کارکنانو کې اووه دېرش کارکنان اډیاله جیل ته رسولې شوي. سرچینو وینا ده چې اسلام آباد او پینډی کې پولیس د وفاقي حکومت په وینا تحریک انصاف کارکنانو په ضد د لوی کریک ډاون منصوبه هم جوړه کړې او نورو گرفتارو هم امکان دی. دغه منصوبې تحریک انصاف مشران او کارکنان هم خبر شوي دي. ویلي کېږي چې گرفتارنو بچ کېدو لپاره دغه ګوند یو شمېر مشرانو کارکنانو ځان نامعلومه ځای ته رسولی دی. اسلام آباد کې د پاکستان تحریک انصاف په کارکنانو د تشدد خلاف په لاهور کې هم د تحریک انصاف کارکنان راپارېدلي دي او د پریس کلب مخې ته یې احتجاجي مظاهره کړې. د تحریک انصاف کارکنانو ټایرونو ته اور لګولی او ډیویس روډ یې د هر قسمه ټریفیک لپاره بند ساتلی و. اسلام آباد کې د سیاسي ماحول ګرمېدو وروستو د پاکستان تحریک انصاف لوی شمېر کې کارکنان د پریس کلب مخې ته جمع شوي او احتجاجي مظاهره یې کړې. د تحریک انصاف د کارکنانو قیادت ایمن شفقت محمود او د پی ټی آئی لاهور صدر ولید اقبال کړي. دا غوی وینا وا چې احتجاج دا غوی آئینی حق ته او حکومت به بے زایه د پی ټی آئی کارکنان نسی. په دغه موقع د پی ټی آئی قهرجنو کارکنانو د گو نواز گو ناره هم والے او وی ویل چې د ټولو رکاوټونو باوجود با غوی د 2 نومبر درنې لپاره اسلام آباد ته ځان رسوي. نواز حکومت د یو سور زمیل مده او ډیر ضرب نواز شریف او دا عملګری د تور تمبو شاتوي. د هیواد د نورو برخو په شان کوټه ښار کې هم د پاکستان تحریک انصاف د کارکنانو لخوا مظاهره شوې او د نواز شریف خلاف نارې وهلې. په اسلام آباد کې د تحریک انصاف په کارکنانو باندې د تشدد مذمتي کړې. په کوټه ښار کې د انصاف سټوډنټ فیډریشن سره صوبایي کارکنانو په شمول د تحریک بلوچستان لخوا د کوټیک پریس کلب مخې ته یو احتجاجي مظاهره وکړې شوه. مظاهره تېره شپه په اسلام آباد کې د تحریک انصاف په کارکنانو باندې تشدد کولو او جیل ته بوتلو خلاف وه. مظاهرې ته کارکنانو ویل چې موږ د نواز شریف حکومت لخوا کارکنانو باندې تشدد په سخت ټکو کې مذمت کوو. مظاهره کې مظاهره چانو وی چې تحریک انصاف د کرپشن دو نمبر او د غیر جمهوری حکومت خلاف دی. نواز شریف حکومت په جمهوریت کې په زنانو باندې تشدد کوي، دا د جمهوریت خلاف ورزی ده. کارکنانو ویل چې 2 نومبر به د تحریک انصاف هر کارکن په هر حال کې اسلام آباد ته ځان رسوي. په اسلام آباد کې د پی ټی آئی په ورکرانو د شوي تشدد خلاف په شانګله کې پی ټی آئی ورکرانو احتجاجي لاریون کړی دی. د احتجاجي مظاهرې ته د ضلع شانګله د پی ټی آئی مشر وقار احمد خان وینا وا چې وفاقي حکومت د خپل کرپشن پټولو دپاره اوس په تشدد لاس پورې کړی او دا چې په 2 نومبر د احتجاج لاري بندوي، ولې د پی ټی آئی ورکران به د اسلام آباد ته خامخا ځي او د نواز شریف نه به حساب غواړي. د احتجاج کوونکو وینا وا چې پاکستان د غریب ولس هغه پیسې واپس غواړو کوم چې د کرپشن د لاري نواز شریف او داغه بچو د ملک نه بهر وړي ده. په 2 نومبر با اسلام آباد کې تر هغې ناست یو تر څو چې نواز شریف دغه لوټ کړې شوې پیسې واپس نه راوړي. د احتجاجي غونډې ته د پی ټی آئی شانګلې مشرانو ویل چې موږ د عمران خان سره اوږه په اوږه ولاړ یو او په 2 نومبر احتجاج په هر صورت کې به کامیاب وو او که د دې په لاره کې هر څه راغلل نو هغې ته تیار یو. سپریم کورٹ پاناما لیکس پاڑا درخواستوں لپارا لارجر بینچ جوڑ کڑو دے مقدمے اور ادن با نومبر ڈمبئی نیٹے نکیگی. پاناما لیکس مقدمے اور ادن با سپریم کورٹ چیف جسٹس انور ظہیر جمالی پم مشورے کے سر عدالت لارجر بینچ کوی. جسٹر امیر خانی مسلم با ہم سپریم کورٹ دغ لارجر بینچ برخوی کم بچے نومبر ڈمبئی نیٹے نا باقاعدہ دے مقدمے اور ادن شروع کوی. پاناما لیکس په اړه باندې تحریک انصاف او جماعت اسلامی په شمول ځینې نور سیاسي ګوندونو سپریم کورټ ته خواستونه جمع کړي وو. عدالت دغه خواستونه اوریدن لپاره منظور کړي وو او د ټولو فریقانو ته نوټیس جاری کړی وی. پاناما لیکس په ترڅ کې تحریک انصاف لخوا جمع کړی شوی خواست کې درس خپل کړی شوی چې دغه لیکس کې د وزیر اعظم میاں نواز شریف او د هغه د کورنۍ کرپشن په ډاګه شوی بای چې هغوی د نااهله وګرځولو تر څنګ د کام پیسه واپس ملک ته راوړلو لړکې متعلقه ادارو ته احکامات جاری کړي شي.
میا نواز شریف د کوهاټ دوره کړی د هغې سیمې لپاره یو شمیر اعلانات کړي د سوی ګیس د فراهمۍ افتتاح هم کړی ده. دا میا نواز شریف د دورې په حواله باندې ګورو. د فضل کریم رپورټ. کوهاټ ضلع ته 13 کاله پس وزیر اعظم میا محمد نواز شریف دوره وکړه. وزیر اعظم ته د جلسې پر مهال سینیټر عباس افریدی سپسنما وړاندې کړه. سپسنامې کې عباس افریدی کوهاټ لپاره وزیر اعظم نه د لویو منصوبو غوښتنه وکړه او وویل چې کوهاټ نه یوازې د جنوبي اضلاع بلکې د درو قبیلي ایجنسیانو ګیټ وی دی. ولې حکومت ته پکار دی چې د کوهاټ اولس ترقۍ لپاره دلته لویې منصوبې روانې کړي. میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ ہمارا انڈس ہائی وے جو آپ کے دور میں شروع ہوئی میگا پروجیکٹ، اس کے بعد ہمیں ادھر کچھ نہیں ملا. یہ ٹنل جب آپ آئے آپ نے شروع کیا. اس جنوبی اضلاع کے ساتھ یہی دو میگا پروجیکٹ ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں. آج ہم آپ سے التماس کرتے ہیں کہ آپ انڈس ہائی وے کو چار ہوا کر کے اس کو سیدھا ڈی اے خان کے ساتھ کوریڈور سے منسلک کر دیں. سینیٹر عباس افریدی تقریر نہ پس وزیر اعظم نواز شریف جلسے تخپل تقریر کی اویل چنن کوہاٹ دورے کی دوئی دا کوہاٹ اولس لپار لوی منصوبه راوړی دی. هغه وی چې مسلم لیگ نون په کوهاټ کې د کامیابی سره مخ پوڑان دے روان دی. یہ بہت عرصے سے مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ کوهاٹ آئیں، تو میں نے کہا کوهاٹ تو یار میرا اپنا شہر ہے، مجھے کوهاٹ کے عوام سے بڑی محبت ہے. وزیر اعظم نواز شریف کوهاٹ ضلع کے گنڈ شمیر کلیوالو سیمو ته گیس ورکول لپاره 3.9 ارب روپو اعلان وکړو او باقاعده د گیس منصوبې پرانسته هم وکړه. وزیر اعظم محمد نواز شریف کوهاٹ نه د جنډه پورې موټر وے، کوهاٹ نه کرک پورې ہائی وے مرمت، سٹیٹ آف دی ہارٹ اسپتال، غریب او بیوسه خلکو لپاره مفت علاج، ریلوے سٹیشن بحالی، 10 کروڑ روپے ضلع کونسل او د 10 کروڑ روپے تحصیل کونسل لپاره اعلانات وکړو. تو آج آپ کو معلوم ہے، آپ کو معلوم ہے کہ میں کیا تحفہ آپ کے لیے لے کے آیا ہوں. یہ کوئی آپ پہ احسان نہیں ہے، یہ میرا فرض ہے اور آپ کا حق ہے، حق. جلسے تخپل تقریر کی وزیر اعظم اویل چی دغه منصوبو سره به د کوهاټ خلکو ژوند بدل شي او دغه سیمه به د ترقۍ په لور روانه شي. کیمرمین ماجد خان سره فضل کریم، خیبر نیوز، کوهاټ. په ورکینګ باونډری د ډزو له وجیب د پاک فوز اهلکارو شهادت په اړه د هند د واکمنو دعوا دروغ او بې بنیاده ده. د پاک فوز د ترجمان بیان وایي چې دا پروپیګنډا په لاین آف کنټرول د پاک فوز جوابي کاروایۍ کې شوي نقصانونو باندې د پردې اچولو کوشش دی. ایس پی آر په بیان کې د هند واکمنو هغه دعوې بې بنیاده او دروغ ګرځولې شوي چې پکې ویلې شوي چې په ورکینګ باونډری د هند پوځیانو په ډزو کې د پاک فوز اهلکاران شهیدان شوي. په بیان کې ویلې شوي دي چې په ورکینګ باونډری د ډزو تبادلې پر مهال د پاک فوز هیڅ یو اهلکار ته زیان نه دی رسېدلی. د بیان تر مخه د مودي انتظامیې د دې پروپیګنډې مقصد د هند پوځیانو د جارحیت غاښماتي جواب ورکولو دوران د پولې هغې اړخ ته اوړېدلې نقصانونو باندې پرده اچول دي. په بیان کې زیاته کړې شوې ده چې هند د کشمیر مسلې نه نړیواله توجه اړولو کوشش کوي. پاکستان پر لائن آف کنٹرول بغیر د اشتعال ډزو له وجې د شپږو کسانو په شهادت هند ته سخ احتجاج ریکارډ کړی او ډپټي های کمشنر خارجه دفتر ته رابلل شوی. بل خوا د خارجه دفتر ویان یو وارې بیا پاکستان کې د حقانی نټورک موجود گئے تاثر رد کړی دی. د خارجه دفتر ویان نفیز د هند ډپټي های کمشنر جی پی سنگھ خارجه دفتر ته رابلل شوی او ورته لائن آف کنټرول خلاف ورزو په اړه سخ احتجاج ریکارډ شوی. بیان تر مخه د هند ډپټي های کمشنر ته احتجاجي مراسله حواله کړي شوی دا چې پکې ویلې شوی دي چې هند پوځیانو د زیارت په ورځ په شکرګړ او نکیال سیکټر باندې بغیر د څه اشتعاله ډزې کړي چې په نتیجه کې د دوو زنانو په ګډون شپږ کسان شهیدان او 22 جوبل شوي وو. مراسله کې په هندي واکمنو نه مطالبه شوي چې د دې پیښې د تحقیقات وکړي او په لائن آف کنټرول دي د ډزبندۍ په معاهده عمل درآمد یقیني کړي. دې نه مخکې پریس بریفنګ پر مهال د خارجه دفتر ویان نفیس زکریا پاکستان کې د حقانی نیټورک د موجود گئے تاثر رد کړی او ویلي دي چې امریکنۍ ډرون حمله کې د دغه نیټورک غړو وجنې نه په ډاګه شوي ده چې دا جنګیالي په افغانستان کې میشته دي. د را ایجنټ کلبوشن یادیو متعلق یوې پوښتنې په جواب کې نفیس زکریا وویل چې دې سلسله کې به ډېر زر متعلقه نړیوال فورمز ته ډوزیر سهولې غلی شي. ترجمان زیاته کړی دا چې د هند سیاست دانانو پاکی په هند ترهوالې ترمن دا خپل سیاست لپاره د استعمالولو کوشش کوي.
اف سی او حساس ادارو په قلات سیمه کې کاروایی کړي د کاروایی دوران د فایرنګ په بدلون کې د کلدم تنظیم درې تر هغه وجل شوی چې تر وسله هم تر لاسه شوی دا د تفصيلات له مخې بلوچستان په ضلع قلات سیمه سمالو کې د اف سی او حساس ادارو لخوا په خفیه اطلاع میتاوي د ورستو د تر هغه په ټکانو باندې کاروایی شوی کاروایی کې درې د کلدم تنظیم سره تعلق لرونکي دهشتګرد وجل شوی په کاروایی کې د تر هغه درې ټکانې هم تباه کړي شوی د کاروایی دوران د تر هغه نه وسله هم لاسو ته راغلی ده د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن د فاټا گرینڈ جرګه اصلاحاتو کمیټه رپورٹ مسترد کړی ویلی دی چې فاټا مستقبل په اړه دی د قبایلو نه تپوس وکړي شي په خبر کې خبري غونډې ته د وینا په وخت مولانا فضل الرحمن ویل چې د فاټا نماینده جرګې هغه سره ملاقات کړي چې د کوم دوران قبایلی مشرانو واضح کړي چې فاټا اصلاحات په اړه هغې په اعتماد کې نه دی اخستل شوي لهذا د اصلاحاتي کمیټه رپورٹ قبایلو ته قبول نه دی هغه زیاته کړه چې د فاټا مستقبل په اړه دی د سیاسي جماعتونو سره سره په خپل قبایل هم په اعتماد کې واخستل شي چې دا شان د فاټا مستقبل په متفقه توګه فیصله وکړي شي مولانا فضل الرحمن زیاته کړه چې قبایلي جرګې ته هغوی واک اختیار ورکړی چې وزیر اعظم نواز شریف سره مذاکرات وکړي او د قبایلو تحفظاتو نه هم خبر کړي مولانا فضل الرحمن قبایلي ولس ته باور ورکړی چې د فاټا مستقبل په اړه به وزیر اعظم نواز شریف سره سنجیدګۍ سره خبرې کوي او امید دی چې وزیر اعظم به خبرې ومني په خبر کې د شمالي وزیرستان سیاسي مشرانو د تاجرانو په مرسته آل پارټیز کانفرنس کې د ټولو سیاسي پارټو صوبایي او قبایلي مشرانو د شمالي وزیرستان میران شاه او میر علي بازارونو د مقامي تاجرانو په مشاورت جوړولو او د کډوالو په جنگي بنیادونو د واپسۍ اعلان شوی منصوبه عملي کولو مطالبه شوی تفصیل د زاهد وزیر په رپورت کې پال پارٹیز صوبائی کانفرنس کے دا عوامی نیشنل پارٹی پیپلز پارٹی جی یو آئی جماعت اسلامی مسلم لیگ نون کاف او تحریک انصاف صوبائی قائدینو نه علاوه د شمالی وزیرستان سیاسی مشرانو یوت تاجر ورورولی او ژوند مختلفو شعبو سره تعلق لرونکو شخصیاتو ګډون وکړو په دې موقع د سیاسي پارټو مشرانو خپلو ویناګانې وویل چې د ضرب عضب جنگ دوران د شمالی وزیرستان اولس نه هیرېدونکې قربانۍ ورکړې چې په ترڅ کې د فاټه په ګډون ټول ملک امن قایم شو خو افسوس چې حکومت دغه کړېدلی سره کړي واده تر اوسه وفا نکړي نن د ما کور وران دی د ما اجرا وران دی د ما جمعات وران دی د ما دکان نشته د ما کاروبار نشته حکومت وقت نه مونږ دا مطالبه کوو چې په کوم حالت مونږ تاسو رو بستلیو په هغه حالت کې مونږ واپس بوزا وزیرستان کې په ډېره لویه پیمانه باندې نقصانات شوي دي تباهي شوې ده بربادي شوې ده نو او خلکو ته ډېر لوی تکلیف رسېدلی دی او د قوم او د عوامو د ملک دپاره قربانۍ ورکړې نو د حکومت نه زموږ دا مطالبه ده چې هغه دی د دوی د نقصاناتو زر تر زر تلافي وکړي یعنې اجرې روانې بازارونه روان سکولونه روان ژوند مفلوجه ژوند ختم کوره د ټولنې لوی تاوان د کم تاوان ذکر چې کوو او دغه نه پس د بل تاوان ذکر کو نه غړم به تاوان د دویم نه بیا لخ خاري هم د غرنګ د شمالي وزیرستان مشرانو او تاجرانو خپل تاثیرات کې ویل چې د ملک بقا د پاره د مال ځان او وخت تاریخي قرباني ورکړي ولې په بدل ورته وران ویجاړ او خړ پړ وزیرستان ملو شوې دي هغوی زیاته کړه چې سیاسي او عسکري قیادت ورسره ټوک کړي خپل مفادات یې حاصل کړل خو دوی د اعلی اسرې تپری خودل شنه باغونه یې ورته خودلی وو ولې په ګراوند هیڅ هم نشته کاروبار یې له منځه تللی بازارونه او کورونه هم ورته جوړ نه کړی شول پی سی هم دا در غوښته چې میږ تاجرونه څومره نقصان شوی دی دغه د حکومت نه میږ د غاز دریابند غوړي چې میږ د خپل صوبایي لیډرشپ ته ښه نه وي دغه میشته دا غوړي دغه سره سره میږ بازوري نه تبه شوی دی بازوري نه غد از غوړي چې په غزي بند د دکانې نه جوړ شي او په خپل خپل مالک مکان ته ملاو شي میر د صوبایي مشرانو نه دغه ډیماند کی دغه درخواست کی چې تجربه برادری شمالي وزیرستان ته دا نقصان د یو ان چارټر مطابق ملاوي شي نه دا چې د پولیټیکل اډمنستریشن دوه منشون کښنی وو د مود تجربه برادری د 2 کروڑ یا د 3 کروڑ نقصان ازاله په 3 یا 4 لاکھ شه لګوي دې حال کې ډېرې تېست منډه والی دي او دا چیرته حل شوی دا خلک چې کیمه روغلاله او د میر د سیاسي پالټۍ تکشن استل چې یاره د امیر اوستو سوچات کوي په سیاسي لیول باندې صوبایي کې دین روغړي چا د میر فور یوت چیرته اعلی او کامه ته ورسوي او میشته معقول انت موزه انتظام شي
ال پارٹیز صوبائی کانفرنس د یو قرارداد منظوری هم ورکړي چې تر مخای د شمالي وزیرستان کډوال واپسی عمل کړي په جنگی بنیادونو اضافه وکړي شي افغانستان کې مشت کډوال واپسی لپاره د هم زمینه برابر کړي شي قرارداد زیاتوي چې د میرعلي او میرانشاه بازارونه دی د هغوی مشاورت سره بیرته تعمیر کړي شي د ړنګو دوکانونو مارکیټونو او کورونو دی د یو این چارټر مطابق ورته معاوضه ورکړي شي دینه علاوه ای پی سی د شمالي وزیرستان لپاره منظور شوي منصوبو لکه کیډیټ کالج میرعلي گورنر ماډل سکول دانش سکول سیستم یونیورسټي هسپتال او دوه زره دوکانونه جوړولو باندې هم کار عملی کولو مطالبه وکړي ټول کام او د شمالي وزیرستان خلک په دې متفق دي چې پوز په شمالي وزیرستان کې سل په سله امن قائم کړي دي خو مطالبه هم لري کچره حکومت او پوز دغه امن برقرار ساتل غواړي او حالت ښه ساتل غواړي نو په کار ده چې حکومت او پوز نه صرف تاجرانو ته خپلې معاوضې ورکړي بلکې د کډوالو او د تاجرانو ښه ساتلو او مستقبل ښه کولو لپاره د هغوی ته وسایل هم ورکړي خیبر نیوز لپاره کیمرمن سردار علی یوسفزئی سره زاهد الله خان وزیر پیښور پیښور کې مقامی عدالت په نړیوال کچ شهرت لرونکي شنوسترګو زنانه شربت ګله په 14 ورځو ریمانډ باندې جیل ته لیږلې پولیس وایي چې شربت ګله جعلي شناخت کارډ جوړولو په الزام ګیره ده تفصیلات مطابق شربت ګله پیښور مقامی جوډیشل مجسټریټ جاوید په عدالت کې وړاندې کړې شوې وه چېرته چې عدالت په هغې باندې جعلي شناختي کارډ جوړولو په جرم کې فرد جرم عاید کړی بلې شربت ګله خپل جرم قبلولو نه انکار کړی دی وروسته عدالت هغه د 14 ورځو په ریمانډ جیل ته لیږلو حکم جاري کړی عدالتي حکم وروسته پولیس اهلکارو افغانستانۍ زنانه شربت ګله سینټرل جیل ته رسولې ده دا پیښور احتساب عدالت د شپیتو کروڑ روپو غیر قانونی اساساتو په تور نیولې د سرکاري بینک پخوانی کیشیر ملزم افتخار د شل ورځو ریمانډ نه پس جیل ته لیږلې د نیب لخوا نیول شوي د نیشنل بینک پخوانی کیشیر افتخار ولدی عنایت الرحمن د کروڑونو روپو غبن په کیس کې جیل ته لیږل شوی دی احتساب عدالت ته څو ورځې وړاندې د نیب له اړخه د بینک پخوانی کیشیر ملزم افتخار په اړه ریفرنس جمع کړی شوی و په ریفرنس کې د نیب لخوا دا الزام لګولی شوی و چې ملزم کمو زیات شپیته کروڑ روپو غیر قانونی اساساجات لري د نه په درخواست ملزم افتخار د شل ورځو ریمانډ نه پس جیل ته منتقل کړی شوی دی پیښور کې په شیر شاه سوری روډ باندې د ټریفیک پولیس په موجودګۍ کې ډرایورانو ډبل او ټریپل کار پارکینګ جوړ کړی دی چېرته چې دا سړکونه اکثر وخت د ټریفیک لپاره بند وي د پیښور نه د رشید افاق رپورټ پیښور کې وارډن پولیس د ریکشو او ټیکسي ډرایورانو ته په چالان ورکولو کې خو ډېر تکړه او چمتو دي او دا دعوې هم کوي چې دوی په صوبه کې وی آی پی کلچر ختم کړی دی بل طرف ته نن هم هغه وی آی پی خلک د دوی د سترګو نه پناه دي څوک چې په مین سړک باندې خپل ګاډي پارک کړي او سړک په مکمله توګه بند کړي دغه شان په شیرشاه سوری روډ باندې حکومت د ګاډو لپاره یو پارکینګ جوړ کړی دی خو څوک هم چې های کورټ ته راځي هغوی په دې سړک باندې ډبل او ټریپل پارکینګ جوړ کړي چله عمله دا سړک اکثر وخت مکمل توګه بند وي په دې ټریفیک جام کې نه صرف افسران او وزیران بلکې اکثر وخت پکې امبولانسز هم ولاړ په نظر راځي ځای خلک دې حواله سره صدا سي ګیلې کوي دن دا پارک نه مشته دي او بیا هم دا خلک ګاډي راولي په سرکونو را پاس او درې دې کې نیمبونس هم زی دې کې سرکاري خلک هم زی رش دې جوړ کړي دې ټول دې ګاډو والا دلته روزانه چې کوم دې ټریفیک جام وي او زی په زی ګاډي ولاړ وي دا امبولانس تم تکلیف وي دا رنګ منیسټران هم چې کوم دي دا رنګ نور ګاډو سټوډنټان شو نو لہذا حکومت ته درخواست دی چې د دې ګاډو لدی سبندو بسو کی دا تعجب خبره ده چې په دې سړک باندې ولاړ د ټریفیک پولیس اهلکاران په خپل ګاډو ته نه صرف اجازه ورکوي بلکې لارې هم ورته جوړوي چې دوی ډبل او ټریپل پارکینګ وکړي چې هر سړی چالان لري چې کله وکیل ته مخامخ شو او په موبایل خبرې کوي چالان نه اخلي هغه په نو پارکینګ کې ودرې کې چالان نه اخلي الانکه دا قانون راوته هم دغه کوټ نه دغه سملې نه دی هغه بالکل موږ سره کوآپریشن نه کوي سر جی مین مسله هم موږ سره الته د پارکینګ دا چونکه د کچرو سره پارکینګ ډیر محدود پارکینګ دی نو د هغه د وجې کوم سایلین چې راغلی وي د پېښې د پاره نو موږ سره بل لار دانی وی چې په شاشه سوری روډ د ټریفیک د دایمي بندش نه دا خبره ظاهریږي چې یا خو ټریفیک پولیس خپل ډیوټي په صحیح توګه نه ترسره کوي او یا بیا زمون قانون هم د قانوندانو په مخ کې
کوشش سوری روڈ باندھے دا سرکاری پارکنگ باوجود ڈرائیورانو پا سڑک باندھے کار پارکنگ جوڑ کرے دے چلا وجہ ہمیشہ پدے سڑک باندھے ٹریفک جام دے دا کیمرامین آصف قادری سرا رشید آفاق خیبر نیوز پیخبر ترهګرۍ مخنیوي ادارې سی ټی ډی د پیښور خزانه علاقه کې کاروایو په نتیجه کې عبدالله نومي ترهګر گرفتار کړی. تفصیلاتو مطابق ته ترهګرۍ مخنیوي ادارې سی ټی ډی د پیښور سر تړلې خزانه علاقه کې خفیه اطلاع په بنیاد کاروایی کړی. کاروایو په ترڅ کې یو ترهګر گرفتار کړی شوی چې پیژندګلو یې عبدالله په نوم باندې شوی. سیکیورټي ادارې وایي چې نیول شوی ترهګر تعلق د کل عدم تنظیم سره دی. سی ٹی ڈی چارواکو دا هم ویلی چې نیول شوی ترهګر د قبضې نه خود ساخته بم هم ترلاسه شوی دی کوم چې بم ډسپوزل سکواډ ناکاره کړی دی. په جمرود کې کړکیچن صورتحال وروسته پولیټیکل انتظامی کرفیو نافذ کړی. بلخوا سیکیورټي فورسز په غونډه سیمه کې کور په کور باندې آپریشن کړی او سل شکمن کسان یې نیولي. تفصیلات اور مخه خیبر جنسی جمرود تحصیل کے کڑکیچن حالات په وجہ پولیٹیکل انتظامی په غونډی سیمه کې کرفیو نافذ کړي. کرفیو دوران په سیمه کې زیات تر تعلیمی ادارې او کاروباری مرکزونه بند وی. بلخوا سیکیورټی فورسز په غونډی سیمه کې کور پکور تلاشی غستلا او دې دوران د سلنا سیوا شکمن کسان یې نیولي. واضح دی چې دوه ورځې وړاندې په غونډی سیمه کې پولیو ټیم حمله شوې وه چې پکې یو پولیو برکر په حق باندې رسېدلی و. کوټه کې درې ورځنی پولیو مهم نن شروع شوی دی کوم چې دیرشم اکتوبر پورې دوامدار وي. کوټه کې د پولیو مهم نن څخه پیل شوی دی چې پکې به 15 لکه نه زیات ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکول کیږي چې د پارې د سیکیورټي د زرو نه سوا موبایل ټیمونه هم مقرر کړي شوي دي. واضح دی چې دې نه وړاندې هم د پولیو مهم سیکیورټي وجوهاتو له وجې د ځنډ ښکار شوی و. اسلام آباد کے فضل سٹیل مل کے گیس پائپ پر بزدو لبجے زور ور اچاو در شوی چپکی یوکس چوبل شوی دے. اسلام آباد سیکٹر آئی نائن دو ایم سی مکے فضل نومی سٹیل مل کے رش پہ یو زوردار اچاو در شوی چاو در کے سٹیل مل کے دنن گیس پائپ پر الوزدو لبجے شوی دے. چاو در کے یوکس چوبل شوی دے کمچہ دا علاج لپار نزدے ہسپتال تا رسولی شوی دے. چاو در لبجے سٹیل مل سر نزدے امارتو نوششی ہم ماتی شوی دے. چاو در آواز پنڈے اسلام آباد کے لرے لرے راہ سے اور ادلی شوی دے. پیخن پس پولیس و بم ڈسپوزل سکارٹ موکے زی تا رسید لے چاو در تحقیقات یا پیل کری دی. د افغانستان په ننګرهار ولایت کې د جنگي الوتکو په بمبار په ترڅ کې څلور ملکي وګړي په حق رسېدلي او 12 جوبل شوي. بلخوا په همدې ولایت کې د داعش جنگیالو په مرکز بې پیلوټه الوتکې بمبار کړی چې 14 داعش وسلوال پکې وژل شوي. د ننګرهار والي ویان عطاالله خوږیاڼي رسنیو ته ویلي دي چې امریکا بې پیلوټه الوتکې د ننګرهار ولایت په شیرزاد ولسوالۍ کې د طالب وسلوالو د قمندان مولوي عالم په کور بمبار کړی چې په ترڅ کې څلور کسان وژل شوي. بلخوا د ننګرهار د سیاحت عامه روغتون رئیس نجیب الله کاموال د پیخي پخلی کړي ویلی دي چې تر دې دمه اووه ماشومان او 15 ښځې هسپتال ته وروړل شوي دي. دغه رنګې د ناټو ویان د یادې پیخي تصدیق کړي ویلی دي چې په پیخه کې 12 د ولسي خلکو د جوبل کېدو په اړه پلټنې روانې دي. دا یو بل خبر تر مخه ویلی شوي چې امریکا بې پالوټه الوتکې د ننګرهار ولایت په پجګرام ولسوالۍ کې د داعش سخت دریځو وسلوالو په سنګرونو بمبار کړی چې په ترڅ کې 14 مخالف وژل شوي دي. اقوام متحده جنرل سیکرٹری بان کی مون د شام سکول باندې فضائی حملے فوری توګا تحقیقات او غوښتنه کړې. دغه حملے کې شلو نه زیات ماشومان وژل شوي دي. بهر ملکي خبری ادارې تر مخه شام کې باغیانو په قبضه خار الدب کې سکول باندې فضائی حمله شوې وه چې پکې 15 کسان جوبل شوي او د روس کې دغه حمله د شامی اتحادی پوځ کړې وه. بان کی مون ویلی چې نړیوال غم او غصې باوجود غشان حمله جاری وي نو دغه وجه ده چې حمله آور یا په اقتدار ایوان کې موجود وي یا د باغیانو په سنګرونو کې